سلامونه سلامونه درنو هیوادوالو ماخام بخیر خلاص لیک پرونه تا لمر ماخام پرونه پیل شو ولو پرونه کله تاسو ریو نه نه ماخام نه پرونه موک زنګړی کړی دا د صحت برخه تا موک چکل بیا خواړه هم مده کو هغه صحیح برخه ته موږ اتمن پاملرنه کو تاسو هم کیدای شي ډاکټر صاحب حکیم صاحب یا اشپز صاحب شیر احمد تاسو ځینې خبرې ولري د خبرونو په لړ کې تاسو به اتمن وای تاسو هغه برخه هم د سه پام کې نیسی څه ده کنه حکیم صاحب چې شوی سلام پامیر جان تا ته او شیرای لالا دی ورځو کې ما ډیر زوروي خیر دی شیر احمد خبره دا ده چې خو ته زکه تاسو سره ټوله مینه لري پامیر سره مینه لري او لیدونکو هیوادوال ټول تا پته چې شیر احمد منن بیا چې موږ ته مده کوي او چه په خی دا چې نن چې په خوښ شې سره سره شنه شنه ښکاری او او نو هغه خپل وجدا چې شې په خی بس نو نن لپاره ما وخت چې یو سخی کباب جوړ کړم موسیقی کباب او د چرغ واخه کباب ته سیخی سیخی ها سیخی اسمه وای خیر ده هغه موسیقی او پرې ده مالګ موسیقی او ډیر ساده هم جوړی کیله د تاسو هم تیار کته نه خوند واخلی او ارو مرو دا خوړه تاسو همیشه وخت جوړی دی کم پیسو باندې هم جوړیږي چرغ واخه خو تاسو پیږي چې لږ زره سری واخه نه ارزانه ده دا سیخی کباب کې بادرنګ سره لري بادرنګ نشته دا چې دا شیل دا بادرنګو ناسه کوو دا څنګه دولمه مرده چې دا دولمه مرده چې دا ځکه ستاسو سترګې زې په شی دی پامیر جان دا شیر احمد پامیر جان دا د بادرنګ ناسه کوو روړ دا ها شو دوه کې سوځي دلای زکه د شیطان نو کارم دې bale bale دا دولمه مرچ وای هغه د څه چې بادرنګ منځ ډکې دې منځ خالی دې نه خو زړی هم دې ګډ وړ د زکه کنه دا انتخاباتو خراب کو ولی نو دا خفه ده وې ما یو کس ترای ورکړم دیواله وشل کسان پاچای دا وی کوي زه راځم چې ترای ورکړم کنه جګر خونه ده خزه ته کینم چې جګر خونه کینه شیر احمد باندې خلکو ته روپې ځدی څه څه کمال لري دا مواد به معرفي کړو دا نه به وای چې دا څه ډول تیاریږي چرغوخه 1 کیلو خاطر دی دا چې دا د چرغوخه شیر احمد چرغوخه دا 1 کیلو او دا ورسره د دینه بیا د خا وړه وړه شي کباب اندازې باندې دا وړه کیږي او دا هم ترکاری ته چې ته پاره نه دا تر ته زه ګټه اخلو خوند پر ډیر ښه دی دا بادرنګ ورور دوه مرچ یو دانه او رومیان دوه دانه غشنی هم ضرورت کدار وګه تاسو نه چې یو قاشق کارول کی او لګره مساله او مالګه ده هم ګټه اخلو نو مړه د خپل غوخه چې دا بخه وړکو خپل غوخه دا ست خپل غوخه دا خپل غوخه دا خپل غوخه دا ورته وایم کنه موږ نه دا خپل غوخه دا خپل غوخه بخه وړکو خبر درته وکړم دا خو اشپز دی کنه په یو مملکت کې نه پوهېږم کوم مملکت کې و یو اشپز و د خپل میرمنې سره جنجال کوي کور کې خو د هغې میرمنې خو پوهېږي نو چې میړو نه هغوی واکمن ډېری کنه او زلته پیدا شوی بیا د مېړې پاسې کې د خپل خزي د لاسونو چې په یو سختي باندې یو رقم شکاسب دی چې ډیر قوي دی هغه باندې تړي لاسونه په خې مکمل دا تړي کور کې چې دروازه بندې زی زینو یو سلور سات بعد یا تل سات بعد بیر تر ازي کور ته د کور تر ازي چې کور کې ګوري چې د میرمنې چې د لمزه تللی دا او ام دا غلط کې تړلې و غرزولې و د لمزه تللی دا دا سړی و سیران پاتې د الته خو سخته ده چې یو جسد تو واخلي بیرونو باسي کنه د پاسې دلې د ټوټي ټوټي کړ ده اخ د پخه کړې ده اشپازو او به دې هم دغه سي پوخ کړې و د کور نه ایستې ده دا اوس او شیر احمد تاسو را خو جنجال مغم ده بیا څنګه گیر شو بیا پولیس لکه چې امسایګانو خبر ورکړې ده چې دلته جنجال و د کور کې او دونه وخت کې چې دا میرمن لیدل شوی نه ده کنه یا هم پولیسانو د دې موټر چې کمزې کې درولې بوی نه پوي شوې دي خود کېده شي او نو یو تبن انسان خو هغه پر ماته تل چې ډیر جنجال خنه ده نه دې سره ولا سره فاصله ولري او شیر احمد سره ولا سره کوم چاکوان دي ته شهر انده هر شی ورسره دي کنه نو دې سره د لانجی خو نه د ولې موږ سره لانجه نه کوو دا استفاده ته خوړو د پاره د استفاده خوړه تیار نه مخکې د خپل غوخه ولې دل پر مې دا یادو یو شی ده پامیره زه دا وایم کنه په هر ملک د انسانان ورزښته ده او کنه کنه خو له بده مرغه د نور انسانانو ګوره دی وادي فرد ما پښتنه چې دا انسان ولې نه دلیل شوی خو بیا موږ تاسو ته هیوا ته کنه که نه پتلو شو خبر دی د هیوا نه پر اتلو شو خبر دی د هیوا د انسانانو دا انسانان کنه بیچاره کان چې لاړ ورور نیوال هم شو خبر نه دی کرا هم شو خبر صحیح خبر شیر احمد مخیل دې چې شیرې لاړ شي کده چې د خوړل خیر سره
بالکل دا ورو آماده کیږي نومره د خپل غوخه چې بیا تاسو به وځي د غوخه ول درو یادی دا چر غوخه چې ده او دا چر غوخه واخه وړوي او د سره بلک زره سرکه هم زیاتوي څنګه لک زره چوبي ده او یو 15 دقیقې د پری دی آماده کیږي به دا سرمه وي استونه غکې سرمه او سرمه چې ده سرکه سرکه نن دې خو به بندي او نه غوګونه باندې موږ هم غوګونه کړه دا دې باندې والا ګډ وټ کړه او کنه نه ځین کار نه یو څه کم کورو را ټول غوګونه دې باندې کړی نه هغه د خیر سره کورته سر مرازي هغه د خیر سره خوشاله دی زکه داسې غزا خیر د دې حالات په چرای سره خوشاله مقصد تاسو پېږی پر اډیو کې او ویرون کې ارڅوک چې ماګوري یا زنګونه وي امدا پختونه چې د نامزاتی مسله شه او نه خوشحالي ده کوم خوشحالي ګنډي والا دې کوم خوشحاله امدا د خدای تاسو مبارک یو ام تاسو چې خوشاله یاست دی او په دغه مات فکر کې دا به هیږي کله چې مبارکي واغې نور به موږ درته نه وایو د چې شي مبارک ته دی ویلې خدای دې خیر سي او هر وخت چې دا ویلې به نور به خبرو بل خبرو کې موږ ګل ګردن په لاس کې درس روان دي شای په تخ کې نه ولو لکه باد نه ولې پټې دې کې څه دلی دا څه خبره کې دې کوم بل خبره کې او دا سي تاسو دې وستي ول نه پټای ځکه چې بل خزانه کوي نه زه خوځم کې دې شي دا بل خوځم دا خوځم ولې دا لات خدای نه دا کنه اقتصادي مشکلات زیات دي ګډوډي ده شي هغه ته نه ولته فکر ور یو بوجي وړ پترې نیم زره چاپلار واخلي تا ځي به خلک استي ولې خان دی او دې دلیل او نه خو اقتصادي دا ولې واده کوي چې دا سال په دې لږ دا سالت خرازي ما په غونډک کې کړو ما په خبره کولې ما هم غونډک کې چغولې نه کوم نه کوم کله چې موږ په سر شیر احمد موږ څه خبر جوړ پد وای چې دا یو خوشی کال د بل د چ دریا مې کوي وای هغه په ټوګه کوي هغه په پړوګ دا زدا مې پامیر هغه خورا ځان ول زدا مې ته زو خیر ازي زدا مې ته ورو خراب ورو تاسو به هم مخم بخیر دروندوسانو او نننې مخمنې خبرونه کې دی برخه کې مخ ډیر مهم موضوع باندې غوړ خبرې وکړي هغه د فصلی جلدی مشکلات دي چې موږ تاسو سره پیښ یو مخامخ یو او غواړو چې دغه حل لپاره او دغه داس نورې پښتنې چې همشته دي هغه ل ډاکټر صاحب سره شریکو موږ سره وسیګي ډاکټر صاحب سایل خان زازه موږ سره خبرونه کړي د کولا متخصص دي ډیر خرغلی ساز مخم بخیر مننه فهمی جانا زم خپل سلامونه ونی کې هلي د المر تلویزیون ټولیدونکو ته وړاندې کوم په دې هله چې خما خام پیل کړی وي خوشاله مجتا سره په برنامه کې ما یو خاص سلام دی همکارانو ته چې د سنې په شادي ډیر مننه ډیر مننه زازه سره په لمړي سر کې غواړم چې فلن جمله نه کېدې او ځینې جلدونه داسې دي چې اورستر بلې او چیږي او ځینې وجود یا د جلد داسې دي چې په دې هوا کې ډېر نور مشکلات سره مخ کیږي نو غواړم چې په دې هوا کې یا په دې فصل کې د مخ یا د جلد په ټوله کې د جلد ساتن لپاره څه نظریات یا څه خبرې باید مد نظر ونیسو bale مننه پامیر جانا لمړی ټول مخ کې مونږ باید خپل پوستکی وپیژنو چې زمونږ د پوستکی کوم حالت دی پوستکی چې د څلور نه ودی وچ پوستکی دی غوړ پوستکی دی اساس پوستکی دی او نورمال پوستکی دی د ټول مخ کې مونږ اول خپل پوستکی باید وپیژنو چې مونږ پوستکی په کوم نه ودی دوم دا چې مونږ خپل هغه ستونزې چې پوستکی باندې لرو هغه باید مونږ وپیژنو چې په پوستکی باندې یا په مخ باندې کوم مشکل لرو بخار لرو لکه لرو سوروال لری وچوال لری کم مشکل لري دا دویمه خبره دریمه خبره دا چې کم شین چې موږ استفاده کوو هغه موږ باید په نظر کې ونیسو چې هغه شین آیا مطابق زموږ د سندي کنه دي آیا هغه زموږ د مطابق د پوستکی دي او کنه دي آیا هغه مطابق زموږ د مشکل دي او کنه دي دا درې ډېری مهمه خبره دي چې موږ دا باید په نظر کې ونیسو بل لدینا چې کلم هوا بدلیږي یا چې ویدر چینج ورته وي چې موږ سلور فصلونه لرو چې ژمه ده منه ده خزا او اوړه ده او ګرمي ده په دې سلورو موسمونو کې
هر پوستکی چې دی هیڅ مشکل نه لري. کله چې د موسم تبدیلی سره د هوا تبدیلی سره حتماً یو مشکل پیدا کی، نو مهم دا دی چې کله چې هوا بدلیږي مونږ دغه درې نقطو ته دا درې نقطې په نظر کې ونیسو. او دا چې دغه کم موسم چې اوس دی چې خزان دی منی دی، بله، هر هغه څوک چې دی هر نو پوستکی چې ولري په دې هوا کې د هغې پوستکی حساسیت وچوالی خشکوالی سوروالی بخار لکه دغه ټول شیان پیدا کوي. نه تنه مخ، ټول وجود، لاسونه وچیږي، شونډې وچیږي، خپې وچیږي، بدن وچیږي او په مخ باندې ګوناګون مشکلات پیدا کیږي. خصوصا په دې هوا کې په مني کې مونږ باید ډیر د خپل ځانه مراقبت وکړو، بله، او هغه شیانو هغه نقطو ته مونږ توجه ورکو چې هغه مونږ ته مضر دي یا هغه مونږ ته مشکلات پیدا کوي. لکه کیمیاوي مواد استفاده کول، ډېرې ښځې دي، ډېرې جونې دي چې په دې هوا کې اوس هم کیمیاوي مواد استفاده کوي، چې په دغه مني کې کیمیاوي مواد استفاده کول دا یو ځان ته یا خپل مخ خرابول دي یا خپل ځان د منځه وړل دي، بله، ځکه یو خو منه دی هوا خرابه ده، آلودګي زیاده ده، میکروب زیات دي او هوا وچه ده، منه دی. او بل دا چې مونږ خوا کې ورسره کیمیاوي مواد استفاده کوو، دا داسې مثال شو عامر جان لکه په زخم باندې چې مالګه اچي، هغه کسان چې کیمیاوي مواد استفاده کوي هغه باید کلن کیمیاوي مواد بند کړي، لکه میک اپ، پودر، داسې نور کیمیاوي مواد. ډاکټر صاحب خبرې کو، ډاکټر صاحب لکه تاسو ویل چې خپل دغه جلد باید مونږ تاسو وپیژنو، په خاص توګه خپل مخ، چاې وژ دی، غوړ دی، څنګه تاسو ویل نورمال دی یا هم همداسې اساس دی، بله، دا څنګه مونږ کولای شو پیژنو؟ ډاکټر ته مراجعه وکړو یا داسې کوم طریقه شته چې انسان باید خپل جلد سره خپل بلد شي؟ د دې لپاره ډاکټر ضرورت نشته دی، د دې لپاره مونږ کولای شو خپلې وپیژنو. څنګه وپیژنو؟ مثال مونږ چې کوم کس چې کوم کسان چې دي، مثال چې د هغوی پوستکی غوړ دي، هغه شپې ود کېږي، پاک سره د مخ مینځي، فیس واش سره، د صابون سره، سار چې د خوبه جګ شغه د خپل مخ ګوري. کچیرې د دې په دې قسمتونو کې غوړې ډیرو پټنډه په دې قسمتونو کې پوستکی غوړ و، داسې د کی معلومیږي هغه پوستکی غوړ دی، دا کس ته بیا مخ مینځي، ودې شي، سار ته د جګ شي، کده دې پوستکی په نورمال عادي حالت کې و، نه د پوستکی نورمال دی. کچیرې دا مخ مینځلو وې د شو دریم نفر سات جراجک شو دغه مخ داسې مثال خی احساس نه لري، د دې پوستکی کش پد شو دی، دا د فکرو کې چې زما پوستکی وچ دی، او هغه کسان چې مثال جلد احساس دی، هغه کسان چې پوستکی ډیر سپین دی، هغه چې مثال شپې چې ود شي سار ته چې جګ شي کنه، دغه مخ داسې سور غونتی یا داسې سر سر رګونه پکې معلومیږي لکه د شیر احمد، نو دغه کسان د فکر وکي چې زما پوستکی اساس دی. د شیر احمد پوستکی چې د فکر کوم اساس دی، معلومیږي چې شیر احمد نام خدا پوستکی ډیر خکله دی، سپین دی، او چې څونه د دې خواله دار دی چې د دې د سپین دی اساس دی، همدومره کده مراقبت نور کی اونې کی د خپل پوستکی نه د ازر خرابېږم. او زما فکر کوم چې وښ به ته خه ګندمی او ته ان شاء الله جزر نه زړېږي. ها دا دوستانه پوستکی ګندمی او 50 کال نور هغه کسان چې پوستکی ګندمی وي یا نورمال غوړوي هغه پوستکی زر نه کی زړېږي. ها ها ډېر ډاکټر صاحب لکه کومګه د خپل دغه د جولد څخه ساتنه ونکو نو بده غیزه به سي. البته چې ټول ته معلومه دي چې بد اغیز څه شی دی، بد اغیز دا دي چې هغه کسان چې کیمیاوي مواد استفاده کوي په کم سن کې دغه مخ چملوکی پیدا کوي، افتیدگی پیدا کوي، لکه پیدا کوي یا بخار پیدا کوي، او یا هغه کسان چې مثال یو مثال فامیر جان زه تاسو درکم چې مثال څلور کسان دي، هغه ولاړ دي، هغه څلور نو کالی اغوستي دي، مثال یو سپین کالی اغوستي، یو تور کالی اغوستي، یو سره اغوستي، یو شنه اغوستي، دغه درې کسان چې سره او تور او شنی اغوست دي، دغه درې کسان چې مثال یو میشتم کدا کالی واغوندي سو کې نه پويږي چې دا کالی خیرن شوی دي، هغه کس چې کالی سپین دي هغه د درې ورځې نه زیات هغه کالی نشه اغوسته، ځکه چې سپین دي د سپین پوستکی یا د اساس پوستکی مثال هم همدغه دی چې هغه به ډیر مراقبت وکړي د خپل ځان. هغه کسان چې مثال دغه فکر کوي چې زما زه خو کوم مشکل نه لرم، زما خو مخ سپین دی، زما پوستکی سپین دی، زه اساس یم، زه چې ضرورت نه لرم چې استفاده کوم، با نسبت دغه درې کسانو دا به ډیر مراقبت خپل ځان نو کی، ځکه چې دا سپین دی اساس دی د زر خرابېږي د میرمنو د نارینه فرق کوي، هر څوک چې وي
مثال هغه کسان چې اساس دی پوستکی او نورمال دی سپین دی ډیر هغه به په نسبت د دې کسان ډیر مراقبت وکي. ناصر جان له هلمند څخه د اوس یو پیغام لګل دی لیکلی دی چې د غوړ جلد لپاره د غوړ جلد لپاره باید موږ سو کو. ناصر جان ته به موږ پښتنه ته به جواب ورکو او د سره بیا دینه بعد خ پښتنه کړی دا چې موږ متوجه کړو چې کم کسان کم چیان باید استفاده کړي چې هغه خپل جلد مراقبت وکړي. ناصر جان جلد غوړ دی که نورمال جلد غوړی مشکل نشته دی دا سی یو صابون یا فیسواش ته انتخاب کی چې د دې مسن او مطابق یا پوستکی په مطابق استفاده لکی. البته د صابون د فیسواش نه صابون ورته خدي د غوړ پوستکی لپاره مخصوص صابونونه د استفاده کی او غوړ پوستکی لپاره مخصوص ضد لمر یا کریم د صابون سره حساسیت لري کولای شي د آیلی سکن فیسواش نه استفاده کی یا د غوړ پوستکی لپاره هغه موږ یو ملګری وای چې کیدای شي صابون خوري نه نه صابون خوړل نه شي استفاده کی اوس پرختیا زوګ د استفادهونه کی لکه ځینې خلک دي که نه چې دا د هغه نسفه دا څه شی دی هغه سر چې پې مینځي ګلې سرشوی هغه خوري دا خو ما اورېدلی شوي دي ځینې کسان دي هغه دې لپاره نه پوهېږم چې هغه څه لپاره خوري خو مقصد نه ځینې کسان دي عادت شوي دي چې مثال ځینې کسان دي خاوره خوري ځینې خلک زغال خوري ځینې کسان دي همدغه هغه خوري ګلې شرشو چې ورته چې احمد ته خپله څه اشتیا ده چې څه دغه اختیا وای زه زما دغه خوړه چې تیاروم هم دي ته مې اشتیا وي بیا مېلمنو لپاره تیاروم خپله یې خورم پروډیوسر غوا کې وای خپله غوا پردیسر خیر ده بیچاره غد نن سر خوگی او هغه بیچاره پوز بند ده تنفسی سیستم خراب ده غل پر سر ده ډاکټر صاحب نما د ماخلو د ماخلو بیا د شیر احمد پختنه ډیر ضروری ده من اخو خراغلی درن دوستانو به محمد خان بخیر زین دوستانو پیامونه هم را تر رسیدلی یو ملګری د شیر احمد پونم قصاب دی هغه پیام هغه اشپز دی ور چې پتر شیر احمد جان کولش پختنه ده مانه نه ډاکټر صاحب زین دغه سپین پوست میرمن یا جن یالکان چې دی کله چې دا واری 15 کلن پوره دی دو دغه جلد نه خرابېږي کله مخ بعد دغه نه ورور دی دو په مخ کې دغه داغونه یا تور تور خلکونه پیدا کیږي دی واجی شي ده شیر احمد ډیر خپل پښتنه دی وکړه او ډیر خې نقطې ته زه متوجه کړم ادا سی فامیر جان چې کله چې زمونږ په کور کې ماشومان د درې وو کالونه تر 15 کالو پورې نو کورنۍ هغه ته اجازه نه ورکړي چې هغه چې په مخ استفاده کړي بیا په ځنه فامیلونو کې داسې ماشومان دي چې هغه ډیر سپین پوست دي یا اساس دي نو هغه چې کله د کور راوځي مکتب ته ځي کورس ته ځي مدرسې ته ځي یا بیرون ته ځي یا په بیرون اولې کې هغه کې نو هغه ډېر سپین پوست دي هغه لمر پی لګي نو هغه نه داسې زیړ زیړ خالونه پیدا کیږي په مخ باندې چې هغه ته مختلف نمونه وي ډارک سپوټ ورته وي کاکومه ورته وي کنجته ورته وي او پنګس ورته وي دا د لسو کال نه بعد شروع کیږي د دې علت دا دی چې هغه ماشومان چې مثال مکتب ته تلل مدرسې او کورس ته د بیرون د کور تلل هغه ته موږ اجازه نه ورکوله چې هغه په مخ باندې چې څه کوي یعنی موږ فکر کوو چې هغه ماشوم دی نه د ماشومان لپاره موږ کولی شو د لمر استفاده کو د ماشومان لپاره مخصوص د لمر دی د شرکلون لپاره مخصوص دی خدا اوس په افغانستان ټول بدل راغلی بدل لیدا خو به کیفیت ډیر دی خو موږ باید فکر وکړو کورانه باید فکر وکړو چې هر هغه څوک چې په کور کې دی دغه سن مطابق موږ هغه شان استفاده کو او رازم دی شیر احمد پښتنه ته چې هغه مشکل چې مثال په ماشوموالي کې پیدا شي یا ماشوکل چې 15 کلنې ته ورسیږي د دې جلوګری زل باید وشي د دې مختلف علتونه دي کمبوتی د وجود کې دل شي
کم خونی کېدل شي، کلسیم کېدل شي، ویتامین کېدل شي، او ارسی کېدل شي، یا چې دا چې شي نستفاده کې دغه لتون کېدل شي، لمر نه پیدا کیږي، ډېر لتون لري. د دې لپاره موږ ډېر خلار دي چې موږ کول شو زل د دې جلوګيري وکړو، او هغه کسان چې دغه مشکل پیدا کی باید زل جلوګيري وکړي او د دې نه مخنیوي وکړي تر څو دا پیشرفونه کی. بله، څنګه چې تاسو یادونه وکړه ویل چې د میک اپ یا د ریشي مواد نه استفاده کول کیمیاوي مواد د دوی ضرورت تر کوم کچ دي ضرورونه فامیر جانا کا کیمیاوي مواد سرجم هیڅ خصوصیات نه لري، خه خصوصیات نه لري. او خه کیمیاوي مواد کیمیاوي مواد دي. کڅوک فکر وکي چې ځنه کسان نه کده په کابل کې په افغانستان کې دا رواج ډیر دی، چې مثال ستا ورور په کاناډا کې دی، زما یو دوست په دوبه کې دی، ماته مثال تمیم جان راته دغه کریم را لګلی د کاناډا نه، زه دلته استفاده کوم او دا یو $150 قیمت لري، او زما مرګل په دوبه کې د ماته یو زدل مر استفاده را لګل د چې دا اتیا درهم قیمت لري، او زه خلکو ته شو کوم چې دا ماته تمیم را لګل د کاناډا نه او زه استفاده کوم، زما مخ زکه خدای نه ګوره. مونږ اول باید پوستکی وپیژنو، خپل مشکل په پوستکی باندې چې دغه وپیژنو، خپل سن ونیسو د نظر. مهم دا نه دی چې دا د کاناډا نه راغلی، دا د امریکا نه راغلی، دا استفاده کو. ګوره کاناډا کا هغه کریم جوړی، کاغذ دلمر جوړی، هغه د خپل خلکو لپاره جوړی، هغه د خپل محیط شکه دغه سروې شوې ده، سروې په مطابق جوړ شوې ده، کاغذ هغه ځنه دلته راځي دین هلته خې نتیجه درکې، دلته تا ته نتیجه نه درکې، ول نه درکې، دلته وبو، دلته هوا، دلته آلودگی، دلته پوستکی فرق لري. همداست او کته مثال زیاتره جونی دي، زیاتره خزی دي چې هغه میک اپونه کورانه ورته دا غینه زنه را لګي. میک اپ هیڅ خوبینه لري کوم چې $100 باندې یو میک اپ واخلو، په $100 باندې میک اپ واخلو، دا ډوړ یو دی. ډاکټر صاحب یو بل پوښتنه دا چې دغه میک اپ ساتنه په مخ باندې یا غرشی مواد یا کیمیاوي مواد چې په مخ باندې استفاده کیږي تر سو دقو یا سو سات پورې وخت باید موږ ورته ورکو، ورسره دغه نه باید پاک. ګوره فامیر جان، ول چې استفاده خو کیږي نو څنګه استفاده خو کیږي؟ هغه خو مهمه خبره ده او واضح خبره ده، خو کیمیاوي مواد که موږ صحیح مطالعه کو دغه درې نه تر څلور تر شپږو سات نه زیات اجازه نشته، هغه په ضرورت باندې. خو موږ هر روز هر ورځ کڅوک وظیفه ته سي، کڅوک بیرون د کور راوځي، کڅوک چیرته ځي، هر ورځ استفاده ده، هر ورځ استفاده اجازه نشته دی. مونګه هغه ورځ کولای شو استفاده کوچ، مثال مونګه محفل ته زو، واده ته زو، کوم ځای کې ملمانی یو، کولای شو ماغي ضرورت ته پاره دی. میک اپ پودر دغه شین چدی، کل آرایشی شین چدی، دا ضرورت دی، دا استفاده روزمره نه دی. لکه ځینې وخت مونګه خبرونه ته شکل ارزو اشیره استفاده کوي کنه، شیر احمد مثلا یو مواد دي چې کیمیاوي مواد دي چې د دې لایټون لپاره باید استفاده شي، ول چې د تخنیک له لحاظه دا یو غلط دی. خرابی خلکو دی مثال افغانانو پوستکی زو کیدای شي په دنیا کې اول پوستکی ولې ډیر خوب پوستکی لري جلد دی افغانان خلک اولی شې چې مونږ لرو او ځین ملکونه دي چې فکر دی د سوځیدلی سوځیدل لکه کباب غوندي پوستکی لري کنه دام لار لري چې جوړ شي کما ته ټول مونږ سوځیدل دي شیرو جانا د خدای ډیر غټ قدرت به شک او د خدای ډیر غټ دربار دی سونه هغه کسان چې نفس لري د دنیا د زمکه په سر هغه خدای ته ډیر مهربانه ډیر نږدې دي صحیح دی دا د خدای خپل اور کړه دا چې چاته څنګه پوسته کې ورکی چاته لوړه پوزه ورکی چاته کمه پوزه ورکی چاته وختور کې چانه واخلي چا سپین جوړ کی کزه در ته وایم چې حضرت بلال چې با اذان اونو کو سهار بنه کېدو ا بس شو تک تورو دا د خدای ور کړه دا چې چاته څنګه پوسته کې ورکی موږ دا کرکټرانو سره اوس یو ټیم لو بلریا وشتندیز ورته چې ورته شو ګوره کنه و چې ته ور لګیدل او بیا خلک جکشي ول او خلک بچول د پنځم منزل ته ویلته کنه وای دغه همدغه سي دا تور تور زیات ول کنه همدغه ویسټ انډیز غوندي بس هغه غیر سره غورځول کنه ویلان نه چې غاک کړي چې خدای مغر کا جوړ جوړ غورځول سوځي دي موږ غورځول
دی په کې بيخي سوځي خپل نو تلویزیون کې ډیر سوځي دل سوځي دل او همداسه نو زه دا مال کړي دی پوسټي کې دواشته او کنهشته بس دا خدای خدای په خدای دی همداسه خدي یعنی خدای چې څنګه پیره هم کې ولی هغه ته په دې پوسټي کې خوشاله دي bale هو همداسه هرڅه چاته چې خدای اوسور کوي هغه کې اتمن خوشاله شي مخکې تا یو خبرو کې شروع جنا افغانستان بهترین پوسټکې لري او بهترین خپل لري په دنیا کې دا موږ تشخیص کړی دا موږ معلومه کړی دا موږ معلومات ډاکټر صاحب لکه څنګه چې موږ خلک خولي دي موږ چې موږ هیواد هم خولې ده نو موږ تاسو باید هم د خپل خلکو سره مینه ولرو خپل ایوا خدای دې جوړ کړي او خلک په کیامن راو تا دې ژوند ته ژوند دې خوشاله اوسې ها او ډیر مننه ډاکټر صاحب هغه خبر پاتې شو لکه د قدیمي کپ استفاده او چې مثلا لایټ لاندې میک اپ استفاده هغه په ساتونو ساتم فهمي جانا ما درته جواب درکو دا ضرورت دی یو خادي د چې یو څوک یو محفل ته زیو ځای ته زی یو د لایټ لاندې ناشته د میک اپ سره او خدا استاد برنامه چې ډیر مثال ځنمن نشي یو نیم ساعت برنامه ده په نیم ساعت کې کوم ستونزه نه ده خو څنګه دې چې برنامه خلاص او ډایرکټ به تزان رسې او مينځي به زکه چې دا خپل شوا دی دقه ستا په مخ باندې کیمیکل لی دا شوا دی او کته ډیر د شوالاندې پاتشي دا البته تا ته مخ کې چملکی مخ کې لسنه درته پیدا کیږي لکدر ته پیدا کیږي او ډیر مننه خستګي دی پیدا ډیر مننه ډاکټر صاحب لدې چې فرونت راغلی ډیر مننه کومه درنو سانو ډاکټر صاحب سایل خان را سره خبرونه کوي په خلا باندې مخبر وکړي بل خبرونه کې اتمن کې دیش مخ سره روسي او داسې زینو کرمونه شته چې تاسو به اتمن معرفي کوو نو لاند د ماخلو د مینو سره به حمل مخ سره روسيږي طبي برخه به هم خبرونه شویل لري شیر لالا پرونه شروع شوی پرونه شروع شوی وروره تا ول شي نه تاقب د په دا نشي کوله خبره نه دا دی هغه نه تا قوم نه ده کنه درې سلونو نفر باید لري شورت وزرو کی چوروره شروع کړه الو پرونه شروع ده سب شروع شو اوزن پروډوسر مخه دا د اشپز ته نه تاقي دوستانو به همدل مرما خان فرونه دو فرونه وګوري شي رحمت ته څنګه چې د کار ورسو قربان نه کنه د سپستړي باندې کته شروع کړه خلک به خپه شي یعنی ما څه شروع کوم یعنی دل مرما خان فرونه د بیا شروع شول شي رحمت چیرته ورسېد نه داسې صحیح دی چیرته رسېد ته صحیح ووس خو خیر له ګور شو چیرته ورسېد بس نو د خیره د خپل غوخه د چرګ غوخه یا رستا غوخه خو خدای پاک زما ام دغه سي په میدان کې دا ګوري دا چې چرګ غوخه ول نه وای دستانو لوريږي زما غوخه چي ا دی زه نه و ما خو ته خپل زما غوخه او زما زو کله چې واش پس شي په خي یا با غوخه ته ما غوخه وای نه یادې کنه خو دا په ځای په سیستم موږ نه پېوو شي رحمان ډیر زیات وروره بخنه غواړم نه ا بالغ لري کچ راتلی کنه نه نه ما ډیر کیته کې دي چې دی خدا دا دا دلته هغه زه کیده کیده نو کوم مشکل نو دا ټوله زیاته شوې ده په سیخ کې دا نو اوس لک زره غوړی زیاته وو یو 15 شپږ دقیقې دا یو خوش سور شو به بل خو دا سره کوم کباب چې په تبه کې مونږ کباب کباب کړو ولی نو ورو یو ساعت خوشو دا کباب نه شریا کباب خو مال دلې په سیخ باندې په ور باندې صحیح ده دا کباب په غوړو کې په خګدا کباب نشته دا رباب نه دا رباب دی او رقم تیر احمد تار تار ام کړه دا سده چې هغه پامیجان خو بیچاره خو اشپز نه دی تر ودانه لري دا اشپز دا چیر دا اشپز دی دا خو شاګرد دی زغز ما شاګرد دی دوه دومره اشپز نه منو ته زغز ما شاګرد نه او دل تر اختیار او شهره او پختنه کور کې خدای نه خسته کله وړه کړي کنه وا دا چې دا فادي خبرې دی ادي او دا خدای دی خبرې دی ها عادی یعنی والا دی چوغورې په شما ته پم پرتړي ها ودا خو دی خبره ده ها او ته څنګه شیر احمد اورو نه نه دا خالي تنور ته وډول سره پامیر جان هغه څه کوي ته داس پختنه مکه چې کور کې شیر لاله وډول هم دی کنه او دا ته زوره چې کور کې په کار زیاتی 15 ورځې را تختی به کور به خدای هم داس ده او
نه یو ورځ دوه ورځ هلته اوسېږي بېرته بیا تښتي نه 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 هغه خبره نشته وروره ګوره موږ او تاسو باید په کورنۍ سره مرسته وکړو که کور کې کار ونه کړو که نه نو دا خو نه کېږي زه به تاسو ته یو ډېره جالبه کیسه وکړم ته وکړه ته وکړه کیسه وکړه ما دا بولس ته پاک نه دی انځلی دا ځلې هر ځلې کور ته وسلې پاک به دې مینځو دا ځای صحیح نه دی د خیر زه به دا نیواله پسته دې دغه سره ګورمه پرېږده دا دلته دغه مینځلی بیا به زور سره پسته خبره کوم خبره دا زه به تاسو ته د ژوند یو جالبه کیسه وکړم زموږ یو ملګري کیسه وکړله وای ما یو ماشین راوړو دا د کالو مینځلو ماشین مې وای راوړو بیا مې وای هغه خپل د مخکې خو به خلکو لګان کې د کلي کور کې خلکو کالي مینځل بلې بلې نو بیا مې وای هغه مېرمن او خپل ورېندار هلته ودروله هغې ته مې ویل چې تاسو دا د کالو مینځلو طریقه ښه نه دي ماشین نور به ماشین کې مینځي په کلي کې په کلي کې صحیح وای ماشین مې سویج ور برق کې واچو کالي مې واچول مال چې کله دغه ارن شروع کی کالی پاشل بس ماشین به بل کالی بوڑے تا بیا کنگال وای پتا نہ بے وار وای وای صحیح دا خا وای نو مور من نشتا دا وای ما دو دای تو خود خدای بیچارہ گانو ذہن کار نہ کنا دی ول خیزی تاس بمبا کی نہیں التا زو کالی خپل راڑن تاس یملتا وی یو بمبا یلاند یو شک ور کی بیتے پتا نہ وا تھا وای نو مال گنڈ کڑے ورو کالی بھی پسر دی کنا او مور متل ما ما کر وای ڈغ چ یو دل مور دروازے کرا نہ وتلا وې چې رانه نو دا ماته نه ها ځانچو دا کار پاتې او دا دې له خیره شروع کړه نه مغه مغه په لهجه کې وې او کنه وې ما په لهجه کې په لهجه کې په مغه لغمانی نه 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 ما وې وې ما وې چې دران وې کلیم درامه دا خان احمد طرفه د خان کې مره دې سر ما صدا کدا ځانچو دې کار ما نو دې را شروع کړي ترای زنه چې شوه وې ما سره خپل خبره نه وې مالک وځه ته مور ته مې لایې زسته ته ولی ولی وې مردوم بر بچي خو ځن مې کنه ته بر ما شي کړي یعنی دې کبا کالو په ماشین دې زل باندې پېد کړه هغه دواړه نو ځکه واچو نو هغه بیچاره ګان خورو دې ساده کلیګ او تاته معلوم ده ژوند ساده وغه وخت نو اوس خو ماشین شکر او تل او اوس هغه مشکلاتونه پامیر جان ټول ختم شه ته خو کلی ته باندون ته ډیر زی کده شي خپلوان دوستانو کرا اوس هم کلی کې اوسې ها کورانه دار ته چې مونږ خو نن برخه صحیح ده صحیح وضعیت څنګه دلته کلینیکونه شته دي یا شفاخانه شخصي شته دي ډاکټران اوس خو نام خدا په خواني کلی نه دي اوس خو هر کلی کې ډاکټران پیدا شول خلکو میډیا ولیدله خلکو انټرنیټ ته لاسرسي پیدا کړ خلکو خيار شول کنه اوس هر انسان چې ګوري هغه پخوانی کلی نه دي مخکې مثال خلکو غواګانې ساتلي غواګانې خلک نه ساتي ورور غوا باندې موږ څه شو ورو تیار مستي خرڅېږي نو یا غوا خو غټ مشکلات لري جنجال نه لري کنه غي ته واخ راوړل دا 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 جنجال مخکې مثال یو ماشوم د پاره یو مور لز زلي د شپې پاسې دله کنه له ماشوم بیچاره له ماشوم بیچاره اوس خبر نشته دا هر شی اساس شول مخکې په تنار کې خلکو کاری ولا ته تو کول څه بیٹه کول افرین او چې شو خو تو دا کش پش کش پش زلا خیر خلا وس وروره هر شی سہولت شو او کله دا ک خار دا سمره چ تعلیم زیاتی کی په ملک کی ما عمر خلق ترقی کی یعنی ته وای چې دا کورنۍ دا کلو کې څوک ژوند کوي دوی باید خپل ماشومان مکتبونه ته ولي مکتبونه ته د صحت خیال مثال کا لکه د دې د زمونږ تاسو مملکت یو سنتي مملکت دی ډیر خلک خپل میرمن یو نارینه ډاکټر ته نوړي صحیح ده لکه اوس موږ خبرې شته یو نو دا به خې چې موږ تاسو خپل لورګان ولي ګدرسو ته مکتبونه ته ول چې تعلیم فرض ده په نرو خز باندې ورسه دوی چې دوی زکه به مونږ کول شو خپل میرمنه خپل خويند مندي امغه خزینه ډاکټران ته امیر جان مونږ ځنه ساده خلک دی پوي شو چورته وي چې ورو لوټ مکتب او دې چې وکم دا سم د پردي کور دا دای ما څه په درد لګي او ورو را پاغه ته خو په درد لګي خبر ته خو په درد تعلیم یافته کور نه وي صحیح خبر لاند د ماخلو بیرته راګرزو احمد شکیب احمدی به مو سره په خبرون کې اوسېږي او تبي موضوع باندې خبرې کوو خراغلی درندوسانو مک کلو کیو کلو باندونو کیو او زمک کله امکار او نازول امکار هم امدا په دې باورو چې کیدای شي چې همدغه موضوع کې مونږ اوسېګو سرنګ چې په کلو کې په باندونو کې ډاکټرانو ته تک څنګه ده یا د ډاکټرانو هغه د تداوی طریقه څنګه ده دا ټول خبرې نن غواړو چې ډاکټر صاحب احمد شکیب احمدی سره په باندې خبرې وکړو او د دې خبرې
زه پېږم چې خیاغې ځکې نو اتمن ورته پام وکړي. ډاکټر صاحب خراغلی مخان خور ودان سلامات ډېر خراغلی شوند. ډاکټر صاحب موږ کلته تلیو او تاسو هم یو مهرباني وکړه چې تاسو ول چمل ته وسیګو. دغه خلکو مشکلات ډېر دي، خبرې حالت ډېر دي، واړو شو هغه خبرو باندې لږ څه فوکس وکړو او خبرې حال کړو هغه مشکلات چې نو کلی کې ډاکټرانو ته تګ او د هغوی دغه لکه چیک اپ دی هغوی د یو مریض چیکول او د هغوی لیدل څنګه دی؟ یعنی تاسو هم با خبر راسی خو زه هم پوښتنه چې څنګه دی؟ آیا خدي کنه پرته له شکار هغه انسان چې هغه که ډاکټری که نرسی که د ډاکټر اسیسټانټ دو د صحي برخې په اساساتو باندې پوهیږي. څو شیان چې ډېر زیات مهم دي او په افغانستان کې مبهم پاتې شوي دي، مثلا پامیر زی ډاکټر ته په دې نه پوهیږي چې پروسیجر څه دی، او یا په خوښنۍ سره ځینې ډاکټران په دې نه پوهیږي چې د درملنې پروسیجر څه دی، نو دا باید واضح شي. پامیر باید پوه شي چې زه کله ډاکټر ته ځم د څو پړاوونو نه تیریږم، او ډاکټر هم باید په دې پوه شي چې کله پامیر ما ته راځي څو پړاوونو نه باید دا تیر شي. لومړنی چې کله یو فرد څنګه شفاخانې ته دننه کیږي باید پوه شي چې ستونزه څه ده. که چېرته ستونزه په سر کې عقلي و عصبي ډاکټر ته ځي، که چېرته ستونزه هضمي ستونزه وي نو دا چې دی د داخلي ډاکټر ته ځي، که چېرته ستونزه په هډوکو کې د هډوکي ډاکټر ته ځي. داسې نه شي کوی چې د سترګې ډاکټر ته د اعصابو د خاطر لاړ شي یا د اعصابو ډاکټر ته د معدې د خاطر لاړ شي. نو خپل حالت ته په کتو یو ډاکټر به دا ټاکي، او که چېرته ناروغ په اشتباه مثلا خوږیږي معده دا لاړې د اعصابو ډاکټر ته، نو د اعصابو ډاکټر باید دته فریب ورنه کړي، بلکې بلې بیرته ریپی بک کړي، یعنی پیسې بیرته چې دی ورته ورکړي او دته هدایت وکړي چې ستونزه د ما پورې اړه نه لري، ته لاړ شه هغه ډاکټر ته کوم چې کولی شي تا سره مرسته وکړي په دې برخه کې. دې لومړی اصول. دوهم چې کله د خپل خوښې ډاکټر او د خپل ستونزې ته ورته ډاکټر پیدا کړه هغه سره کینسته، ډاکټر باید د هیستوري یا مخینه یا تاریخچه واخلي. مونږ معمولا چې کله زو شفاخانې ته ورته وای چې څه خبره ده، ولا میده می سوخې خبسته شو نسخه لیکي واخله زلال شه دوا راوړه. نه لکه زموږ یو دوست هم دغه یو کار کړو، د دې میده درد کوله او دې فکر کوي چې دې ګرده ده، ډاکټر ته تله ورته ویل چې زما ګرده درد کوي، ډاکټر ورته د ګردې دوا ورکړي، بس هغه سړی نور په حساب شو. دې مثال سره تاسو ما دغه ټوله موضوع رالنډه دکړه ډیر د ښکار وکړه. ولې تاریخچه مهمه ده؟ همدغه د خاطره چې کېدای شي مریض کوم درد چې بیانې دی په شکل بیان کړي چې هغه د بل زی درد دی، او ډاکټر د بل شي فکر وکړي. د دې لپاره تاریخچه مهمه ده. تاریخچه په دې معنی چې د عقل د ناروغ سره باید ډاکټر شل دقیقې خبرې وکړي. زه دا شخصي خبره ده، ضمانت نه د طبي اړخ نه، کني تاریخچه باید د طبي اړخ نه ډیره نیم ساعت هم باید ونیسي، ولې د یو ډاکټر په توګه ځوایم په افغانستان کې حداقل تاسو باید شل دقیقې د خپل یو مریض سره تیرې کړئ تر څو پوه شئ چې اساسي ستونزه څه ده، د هغه نه د نوم پوښتنه وکړئ، د وظیفې پوښتنه وکړئ، حتی د دین په اړه پوښتنه هم کولی شي ځینې ناروغیانو کې رول ولري، سن کولی شي په ناروغیو کې رول ولري، پوخانه مریضیان کولی شي په ناروغیو کې رول ولري، د یو چا د پلار یو مریضی کولی شي د مریضی سره رول ولري، ځکه ارسی ځینې مریضی انتقال کوي. نو کله چې تاریخچه واخیستل شوه د هغې نه وروسته که چیرته معایناتو ته ضرورت و، مثلا یو نفر په تاریخچه کې خبرې کوي زه فکر کوم چې کېدای شي دته څلور پنځه مشکلات ولري یا په څلور پنځه مشکلاتو شکي یم، نو په هغې وخت کې دته وایم چې ته بیا معاینات وکړه. بیا چې کله معاینات کوي معایناتو نه وروسته بیا زه تشخیص کوم، تشخیص نه وروسته چې بیا دوا ورکوم، بیا باید مریض پوه کړم چې مریضي څه ده، څومره وخت کې ښه کیږي، کومه دوا مې ورکړي، د څه لپاره مې ورکړي. اما اولنۍ درملنه په ژوند کې د تغییر خبره ده، یعنی لومړی حتمي دا نه ده چې زه تابلیتونه شروع وکړم. مثلا زما مریض دی راځي وایي زما معده سوخ کوي، که زه ورته وایم چې مرچک او تریخه شیان مخوره شاید هغه خشي، نو دوا ته څه ضرورت دی؟ نو لومړی کار دا ده چې په ژوند کې بدلون راولي. دوم اصول دا دی چې مونږ د تابلیتونو شروع کړو تر ټولو کم دوز، کم اندازه، درېمه کې دوز پورته یوسو، څلورمه مرحله کې که خنه شو بیا پیچکاري ته راشو، او په پنځمه مرحله کې که پیچکاري نتیجه نه ورکوي بیا شاید عملیاتي اړخ ته لاړ شو. نو اتمی نه ده چې په ابتدا کې دفتن درمل او پرته د دې چې مونږ هغو ته وایو چې د ژوند طرز کې بدلون راولی دا نصیحتونه ورته وکړو. نو دا به په دې معنی چې که مونږ ورته زر دوا ورکړو کېدای شي نور مشکلات هم ورته پیدا کړي. دقیق صحیح. ډاکټر صاحب لکه په ځینو ځایونو کې دا مشکلات شته، کورنۍ مشکلات، یو ورور د بل ورور سره جنګ کوي، دعوا کوي، یو خور د ورور سره یا یو خاوند خپل د مېرمنې سره جنګونه کوي، د دغې جنګونو له امله یو مرضي منځته راځي. لکه یو وار کېدای شي یو مرضي
منسراوړي د دې پاک لسو وینا لري دوستان یو شاو هم شاید په دې برخه کې ستاده پختنه ډیره خلکو ژوند وژغوري او دا یو ډیر غټ ثواب دی ماته چې کلم د مرګي ناروغان راځي په ځنګل ډول چې ماشومان دی هغه چې سنې ل وکلنې نه تر اتلس کلنې پوري نو ډیره نه کلن او دولس کلن دی دوی چې کله راځي پویږي پامیر چې مونږ ته نه تاریخ چا خلو په تاریخ چو کې د دوی د مرګي ستون زده ده چې پلاړې په سر وهله دائم چې د غوسه کړې په دې سره ورته د ټنګ ور کړې دا ضربه بل اخره ورستر بل ډیره شوی ډیره شوی مرګي ورته پیدا شوی مور په سر وهله چا په جارو وهله چا په ډانګي وهله یا کوم ماشوم بل ماشوم رانی ولا د پسمټو باندې سر ورته وهله یعنی اکثرا رواني ستونزې چې مونږ ته پیخیږي اغه زمونږ د خپل لاس دی ولی مونږ په ماشومتوب کې خایو چې پامیر چې شپورت شکی بوا اله بچی شکی بوا پدښنه پامیر خایم غټنه یو کوچنی شکیب سره نو ماشومتوب نه مونږ جنگ خایو ماشومتوب نه مونږ وار خایو ماشومتوب نه مونږ جګړې خایو زه اوس هم چې کله ګورم ډیر نه روغان میچ هغه د مرګي تکلیف لري یا عصبي تکلیف لري یا رواني تکلیف لري درې لامل دي یو ضربه د پسر چې دندې کورنۍ د خوانه ورته رسیدي دوم په ماشوم د حد نه ډیر فشار راوړل دي مثلا پامیر وایي زه غواړم ژورنالیست شم نه ته نه باید ژورنالیست شې ډاکټر شې زه غواړم فلان کې وکم نه ته باید فلان کې ونه کې فلان کې وکا دا مونږ ته ډېری عادي خبرې ښکاري خو په ماشومان ډېر سنگین فشار راوړي انسان ژوند تاسو خپل غواړي او دریم ابیوز دی یا هغه خوشونتونه دي یا هغه تیری دي چې د باندې په ماشوم کېږي ولې کور ته چې راځي د ډارې نشي ویلې مثلا یو ماشوم مکتب ته ځي یو الکه وهي کله چې دا بیرته کور ته راشي خپل پلار ته یو چا غالک می وهي پلار ام راځيږي دا وهي چې بي غیرته ماته کیسه کوي خو خپل بده وهله او دا د خپل د وس نه کیږي دغه درې عوامل په افغانستان کې رايوځي کیږي او ډېرې د صحي اړخنه د ماشومانو ژوند د همدغه درې عوامل لامل دی نه دا چې حالت د میکروبونه یا باکتریا دی هغه ډېر واړه او عادي ستونزې زه یې لمن د مچ کورنۍ په دغه برخه کې پاملرنه کوي ولې موږ خپل وینه د خپل اولاد د نو څنګه ځان ته اخور کوچو ماشوم باندې د نن لوی لوی مشکلات جوړي کې اته اساس دی چې په پیسې هم کېدای چې مصرف شي نو لمن د مچ مخنیوي وکړي خپل مخنیوي باید وکړي او همداسې راځو د درملو کارولو وخت زه خپل نه پوهیږم مثلا یو ډاکټر چې ماته مثلا ډاکټر صاحب شکیب ماته وایي چې وروره دغه دوا ده د سهار د شپې د ماښام یا غرمه دا چې ماته زما هیریږي بیا ځینې وخت داس کومه مې دغه خولې کوم ورو ده یو دوا درې یو دوا درې یا یو دوا وختونه راته صحیح وایي مولې چې زما هیریږي چې ول چې ډیر استفاده نه کوم دوا څخه کارول وخت څنګه دی څنګه باید پوه شو دا مهمه خبره ده لومړی خو دوا چی سره مخري په افغانستان کې رواج چه سره او ګولې واچي بیا په سور چا اوسکی اغه دوا میکانیزم هم لمنځوري او میدم سوري کول شي دوا همیشه د اوبو سره وسکي دوم یو غړپ اوبو سره نه کلم چې دوا خوړې وازی وبد دي خاطر نه دي چې صرف تیری شي بلکې د اقل نیم ګلاس اوبه باید ور سره وسکي چې تر میدی ور سوې میدی ته وسپ ځین خلک وچم خوري او وچ خو کاملا مزرده ته کېد شي مړی وشړې د کی شک نشته چې مړی وي لکه غوړز یو ځکه چې زبن پات شم لکه س ناروغه مو یو دوا را تر او چارور لا او بوته تر سره سل لک فاصله وا دیول شم داسې اخره ما وایي چې ما ته خو مشکل د زن مان نه د خړل ژوند کې ونه اخره دا چې ما اخره لا تر سوچ او بوته رسیدل دا مغه ځکه بند او هغه مریش کول شي ځکه دا زهر دی او دوه ډيري مهمه خبري نور دي چې کله تاسو دوا در کول کیږي د وخت لري مثلا یو دوا چې شپږ ساعت وخت لري شپږ ساعتونه ورسته باید بل دوا ورپسې وخوړل شي چې بیرته غ جنگ شروع شي مثلا زه لس نفر عسكر لیګم دوی چې تر لس دقیقو مونږ جنگ کوي شو لس دقیقو ورسته باید لس نور عسكران راشي خو که چیرته تاسو د عسكران نه وخت ورولېږئ هغه ټول عسكران مري او دا عسكران هم بل منځزي او که چیرته ډیر وخت مو خروج وای چې لس نو عسكران تیار دي لس نور مور پسې ورولېګو نو کله چې هغه دی او دا نور مور لېګو خو به مرمۍ بي ځای مصرفيږي نو په وخت خړل ډیر زیات ډیر منه ډاکټر صاحب پای کې شل ثانی یا دیر ثانی وخت لرو کېدای شي چې وای چې کوم وخت مونږ کولای شو چې کورنۍ یعنی هغه کور کې مونږ خپل هغه وکړو یعنی هغه درمل نو هر کله کوي شو هر کله کورنۍ درملنه چې تاسو ته مثبت ثابت شوې کوي خو کورنۍ ځنی درملنه چې افراط پکې کیږي هغه به مکوي مثلا د بیلګې پر ډول کزو وایم ځنی خلک چې د ګلسر شوی خوري وای دا مخه کوي او دا د خبره شته دا مخکې هم موږ یادونه وکړل په خپلون کې ډیر مننه ډاکټر صاحب لدې چې پرون ترغلی او زه فکر کوم چې تر ټولو ډاکټرانو تاسو خوشبخت یاست څنګه ول چې رحمت لاس وړه هر وخت په خبره ده شته ده کله چې لګځره وخوري ډیر مننه لدې چې راغلی درنو دوستانو دا ونه نه ما خوني خبرونه او اله مننه خپل صحت خپل د ماشومان صحت کورنۍ صحت په پام لرنو کې تر بیا وخت خې چاره الله مل شخصه